سلامونه ملګرو پړومبني ټي 20 میچ کې زیمبابوي افغانستان ته یو ډیر غټ شکست ورکو غټ شکست ول زکه وې ما چې د افغانستان فل سترنګ ټیمو او زیمبابوي ول شکست ورکو افغانستان کشر دا میچ تاسو کتلی وی د افغانستان د کلاډیانو باډي لانګویج ک تاسو کتلی وی نو غي د زیمبابوي ټیم ډیر هلکا اغشتلو اې د زیمبابوي ټیم مطلب دا سیریس نه اشتلو بیټینګ کې هم کلاډیانو و بیټینګ هم کول خاندابه هم کولا بالینګ کې هم چې کم د افغانستان بادرانو مطلب خاندل به سکل یو کلاډ سیریس وی کنه گراوند کې نو هغه نه پرفارم بیا 100% کیږي دیږي کې زپا کلاډیانو باندې ابجیکشن نو کوم خو کله هم یو ټیم کډیرم کمزور وی خو حل کنه دی ایشتل پکار بل د افغانستان چې کم اخرنی سلور اورونو شو افغانستان بالینګ کې اخرنی سلور اورونو باندې سره خبره کوم زکه ول لسم ور چې کم دی راشد خان کو ول لسم اور کې راشد خان صرف درې رنزونه ورکل اور دوه وکټې وایشتي اتل لسم اور مجیب الرحمن کو چې صرف سلور رنزونه پکې ورکل اور نور لسم اور شلم اور چې کوم اغا یو نور لسم نوین الحق کو اور شلم اور چې کوم دی عظمت الله مرزای کو نو نوین الحق په خپل اور کې لس رنزونه ورکل او یو وکټې وایشته په نور لسم اور کې ګوره راشد خان اور مجیب سمرا خپل بالنګ کو ول لسم اور تل لسم اور اور نور لسم اور شلم اور چې کوم عظمت الله مرزای په اخرنی اور کې یو لس رنزه پاتو چې هغه نه چاو درنځوشته پلاس بال باندې چوکا هم لګیدا نو په شلم اور کې عظمت الله مرزای 14 رنز کنسیډ کړ او هغه نه مخ کې راشد اور مجیب کولے بالنگ کو خاپ مکمل سکور کارڈ طرف لزو مکمل سکور کارڈ در سره هم شریک کوم د افغانستان بالنگ در سره هم اور بیٹنگ هم بیا د زیمبابوي بیٹنگ به مګوري او بالنگ به مګوري نو د ویډیو سٹارټ کې تاسو لمو چې افغانستان چې کم کلاډیانو اغه دا میچ سیریس ایشتونه اغه دا میچ د زیمبابوي د لوبډله چې کم اغه ډیره زیاته هلکا ایشتله خو زیمبابوي په خپل کور کې اغه پاکستان له هم ټف ټایم ورکړ دی استرالیا نه هم د سیریس ګټله په خپل وطن کې جی زیمبابوي والا ها راځو چې سکور کارډ له ډیټیل سکور کارډ تاسو له سکرین باندې ښکاری جی ډومبنه بیټینګ افغانستان کړه چې یو سل سلور سل وخرنځونه کړي او شپږ کلاډیان اوټ شله ورونه مکمل وخلې دي ګورباز انفورچونټلی زیرو رنزونو باندې شوی صدیق الله اتل په 15 بالو 3 رنزونه حضرت الله ززای په 15 بالو شل رنزونه محمد اساق په 15 بالو یو رنز کریم جنت په یو کم 15 بالو نو باندې سلور 15 رنزونه جوړ کړی عظمت الله عمرزای په 12 بالو 13 رنزونه نبی په 22 بالو نو باندې سلور سلوي رنزونه نبی پاکه زبردست اننگز کړه دي نبی پاکه د ٹی 20 اننگز کړه نو ټول بیٹسمنانو دا اننگز کړه لکه د ون ډے غونتی نبی پاکه خپل بیٹنګ راشد خان 4 بال 2 رنزونه جوړ کړی دي چونکه وکټ چې کوم وا د بالنګ وکټ وا بالنګ د پاره خفه ورکی وا بیا د زیمبابوي چې کوم بالنګ دی غتا سو کو ګورې په سکرین تاسو لخکاری نګرا وا 4 اور 28 سلور ورونو کې 23 رنزونه درې وکټي زبردست بالنګ کړه د مزوربانی سلور ورونو کې شپږ وش یو وکټ خپل بالنګ برین بنټ یو اور کړه د 12 رنزونه ورکړي بل وردنه د کړه ګوانډو سلور ورونو کې 15 دیر شیو وکټه سکندر را سلور ورونو کې سلور وش وکټ یوم نه دشتلی ویلنګټن مسکر زادرې ورونو کې 13 اور یو وکټ هم تر لاسو کړی دا بیا ورپسې د زیمبابوي بیټنګ غوري د افغانستان بالنګ نو زیمبابوي چې کم اوپنر بیټسمنو د خپل بیټنګ کړی دی ساوث سترایک ریټ سره بیټنګ کړی دی په یو کم 50 بالونو باندې یو کم 50 رنزونه جوړ کړی دی مرومانی وکټ کیپر په نهو بالو نه دای هم سٹارټ کې چون کې وکټ سخت و نو دای رنه بال گیم کول دای وای چې په هر بال مونږ یو رن زم جوړو بس کافی دی پریشر کې نه راتل بیا ډیون مایرز په دوه درشن زونه جوړ کړی دی په یو کم دیرش بالو نو باندې سکندر رضا دای کپتان په 15 بالو نه رن زونه ریان برل په اوو بالو لس رن زونه مدویره په اوو بالو سلور رن زونه موزیکی و د تې میچو ګټلو رورا زبردست بیټینګ دوه کو خرنیا ور چې کم نه دوه والو په 14 بالو 14 رن زونه د جوړ کړی دی او ویلنګټن مساکرزا په دوه بالو شپږ رنزونه د جوړ کړی چې هغه هم په نوین الحق سیکنډ لاسټ چې کم دوه بارونه د نوین الحق د نور لسم اور دواړه بارونه اخر د وخلې چې په یو بالو چوکو وخل او په یو بالو ډبل رنز واغشتو جی د افغانستان د طرفې نوین الحق سلور ورونه کې درې در شنزونه درې وکټې اشتلې دي مجیب الرحمن سلور ورونه کې درې وش وکټ یوم نه عظمت الله عمرزی سلور ورونه کې سلور در ش وکټ یوم نه راشد خان زبردست بالینګ کړي سلور ورونه کې شپږ وش دوه وکټې فرید احمد ملک دوه ورونه کې سوال لس وکټ یوم نه محمد نبی دو اورونو کې دیا لس یو وکټه کشر دا میچ افغانستان غټلې نو مین اف دی میچ په نبی چې بالینګ هم خکړې وکټ هم تر لاسو کړې دا او سکور هم نبی افغانستان سره کړو جی افغان نبی د نن میچ مین اف دی میچ کچری دا میچ افغانستان غټلې دا مکمل سکور کارډ د درو میچونو ټی 20 سیریز دړو منې میچ زیمبابوي غټلو ګورو براتلون کې چې کم دوه میچ ته پاغه باندې د میچ پرواز ډیسکشن کو د ویډیو کتلو زیاته مننه والسلام.